Dr. Wali Rahman, focal person for infectious diseases or DMS, Hyderabad Medical Complex, Peshawar. مونگا تاو سپوری دا دی بیماری تقریبا اتا کسان راغلی دی پا دی اتا کسانو که یو کس نن داخل شوی دی چاگی بانده مونگا شک دی لاد آغی تشتونو نتای نتیجه تا انتظار دی چاگر راشی او پا دا بکایا وو کسانو که شپک کسانو که کانگو مرز پازیتو او پا دی مریضانو که شپک مریضان مونتا دا بلکه دا نن چې کوم راغلی دا هم دا اوه مریضان مونږ ته د افغانستان نه راغلي دي او یو مریض زمونږ خپل هسپتال منظم و په کژولکۍ کې زمونږ اردري و چې دا یو مریض یې د کژولکۍ نه واک ته شفټ کړی و هغه ته هم بدقسمتۍ سره دغه مرض ولګېدو وفات شو او دې نه علاوه هم نور دوه مریضان زمونږ وفات شوي دي دلته کې د افغانستان والا یعنې ټول اوسه پورې درې مریضان وفات شوي دي سلور مریضان ډیسچارج شوی دي او یو داخل دي مونږ سره ډاکټر صاحب سره انتظامات دلته کې شوی دي وارډونه بالکل شوی دي د دې لپاره چې مونږ سره خپل پرپز بیلچ د دې کا غدا غرا مخصوص ائسولیشن وارډ دی اخ مونږ سره نشته د هسپتال کې خو مونږ په خپل غبندې 15 پرایوټ رومز نه ائسولیشن یونټ جوړ کړی دي چې هغه کې مونږ ته دغه مریض راشي نو دا مونږه الته کې شفټ کوو او الته کې داخل کوو او الته کې دا غي علاج کیږي دا خپل ځان لا سټاف ته نرسانه دي دا ټرن ولا ورزي استاد خپل نوم ته وای او بیا را د وځ د کم ځای څخه نوم اسلام علي نوم دې کوم دې راولې دې دلته ما سره مریض دي ټیک ټاک نو دا مرز دې تاسو ناروغ ته لګیدل دا او څنګه ته لګیدل او هغه ځای خبر مې سم نه مریض دلته کې ډاکټران سو وي تاسو چې څه ناروغي ده ډاکټران مریض دي څه ته مو دلته ګورو تن تاسو دلته کې مطمئن یا چې کوم تاسو درملنه کیږي غوښنه مطمئن نه یم دی وايي